Assalamu alaikum YouTube, this is me Muhammad Arif once again और among the beginner series classes जारी थी और नन बमुंगा वायु जी insert और देना मख के मुंगा home tab complete करे दे और रज़ी नन the insert ना start आखलू न रज़ी time न waste को और start आखलू जी okay so cover page first मुंग सारा दे और cover page से शायद cover page तसो कतले शे मुंग सर ऑलरेडी गिवन दी और कवर पेज मुंग अक्सर खपल बुक लपारा जिसको कल मुंग बुक जोड़ो या बुक लिखो दागे कवर पेज मुंग सराई आगे बंदी दागा लिख ली चाली कले दे और दागे खपल पिक्चर अपलोड कवल शु सो हम चीवी नो आगे मुंग द कवर पेजेस ना जोड़ा वाले शु ठीक सो इंसर्ट के मुंग सरा पेजेस दी टेबल्स दी इलस्ट्रेशंस दी और एड एंड्स दी मीडिया लिंक्स कमेंट्स हेडर एंड फुटर टेक्स्ट एंड सिंबल्स आराम आराम बवजूदा सी मखकी होनन मुंगा कवर पेज ब्लैंक पेज पेज ब्रेक और टेबल डिस्कस को ओके सो फर्स्ट ऑफ ऑल कवर पेज से कवर पेज दले के मुसर ऑलरेडी गिवन दी तासो कतले शे देखि तासो द खपल मर्जी एनीवन तासो सिलेक्शन अगस्तले शे और आगे के सकवले शे एडिटिंग कवले शे और तासो सिंपली तैयार डॉक्यूमेंट्स सस्ता मिलावे दी ठीक न बने चुकुम ऐसे दा जमुक सर द बुक फ्रंट पेज और सेकंड पेज मुसरा दागे द्वयम मखी ठीक है ना सिंपली तो जल्द तक क्लिक कवल है लाइक फॉर एग्जांपल जल्दी कम चे कंप्यूटर हिस्ट्री HTORY ठीक है ना सो कंप्यूटर हिस्ट्री बुक थे और सबटाइटल फॉर एग्जांपल चाली करे दे चलो माली करे दे जी दैट्स सो ग्रेट ओके सो आरिफ लिख करे दे और दल तक इतना सो एड्रेस लिखले शे कंपनी नेम लिखले शे लाइक फॉर एग्जांपल पाकिस्तान PAKISTAN इंस्टीट्यूट ओके सो पाकिस्तान इंस्टीट्यूट वाला लिखले दे और कंपनी एड्रेस शे पेशावर पाकिस्तान ठीक शो करा सो पेशावर एंड PAKISTAN पाकिस्तान सो द कशन तसो से कवले शे द खपल मर्जी मुताबिक तासो की तासो दलता खपल कवर पेज सिलेक्शन कवले शे टिश वकना दिन अलावा नो डिफरेंट पेजेस दी और तासो द खपल मुताबिक अगस्ते शे कता सो गड़े चिना दा पेज हम गने देखो ता कवर पेज नो सिंपल तरीका रिमूव कवल द बारा बतासो वापस राशिद कवर पेज ता रिमूव करंट कवर पेज नो तासो तखकारी पेज तासो रिमूव शुरम ठीक शो जी देने अलावा नो दा से डिफरेंस थी और की देने अलावा लाइक फॉर एग्जांपल मुसरा दा का दे और द हालडी मुसरा यो कवर पेज दे ठीक शोला द इमेज तासो चेंज कवले शे डबल क्लिक के सिंपली तासो दलता क्यू गोरी चेंज पिक्चर दे पिक्चर चेंज कवले शे दिजना वर्क ऑफलाइन के और द खपल मर्जी मुताबिक जिसे हम तासो लगवाई लर्सीज आरिफ PNG लोगो और तासो कतले शे तासो द बुक कवर पेज डर खिस्ता जोड़ीगी नो उम्मीद दे चिता सो बदा खुशवी द कवर पेज पे हक लदा मालूमात ठीक शो ज रिमूव कॉम कवर पेज और जमान न लगी ओके so next we have blank page and blank page we use between two paragraph okay कल जब हम दो paragraph माइंस की blank page पकारी मिसको like for example rand और your paragraph and then we have okay जी done show ब्या your paragraph लिखम और enter comma sorry okay rand ज़वारा में जब दे paragraph दे पमेंस के सोची यो ब्लैंक पेज राशि नजर सिंपली ब्लैंक पेज में प्रेस करो और तसो कतल शे दे और दे पमेंस के मुसरा ब्लैंक पेज रा लगेना बाद के मुसरा दा कर शो तसो लग पे दा से खुदम ख्याल में जी सो बाद टाइम की मुंग दा पैराग्राफ मेंस के ब्लैंक पेज पकारी नो सको दे तरीके से मुंग कवर शो ब्लैंक पेज क्लियर शो जी सो एड अ ब्लैंक पेज एनीवेयर इन योर डॉक्यूमेंट जरता चोवाले दा सो ब्लैंक पेज एड कवले शे खपले मर्जी मुताबिक ओके जो कंट्रोल Z था वापस रालम और लग जूम आउट को वापस दिन अलावा पेज ब्रेक थे ठीक है ना टू मूव पैराग्राफ टू न्यू पेज इफ यू वांट टू ब्रेक योर पेज सो यू कैन मूव योर पेज योर पैराग्राफ इसका मतलब तसो पैराग्राफ ली गई और तसो गड़े बस दिजना लर्ची नेक्स्ट पेज तक जम सिस्टम लर्ची जस्ट क्लिक ऑन इट एंड यू कैन सी ठीक है ना पैराग्राफ मुबरद दिन अलावा तसो पेज खत्म शो दल तक स्टार्टिंग शुरू शो no did the para zamunga page break she means she page end the current page here and move to the next page simply पख्तो के चिता सो कम के page break कवल गवाड़े current page की कारने कवल गवाड़े और मख के new page तज़े no just back page break press करें so I hope ची pages बांधे बर easily clear शी हुई है जो बिया revise कम
کور پیجز تاسو خو خولی شئ الریډي د خپلې مرضي مطابق ټیک شولم دلته کې الریډي ګیون دي څه دلته کې هم ګیون دي ما تاسو ته پیش نه کړی ایلیمنټ انسایټ 1 اور دا دا هم موږ سره ګیون دي ټیک شوله دې نه علاوه دې کې یو خبره دا وه چې دا آپشن موږ ته نه ښکاري سلیکشن سیو سلیکشن ټو کور پیج ګیلري دې سره موږ څه کولی شو زه تاسو ته وښیم لکه فار ایگزامپل دا ما سلیکټ کړلو ټیک شوله نو زه څه کولی شم دا سیو کولی هم شم ټیک شو که نه څنګه یې سیو کولی شم زه راځم دلته کې اور پیج ما سلیکټ کړی دی تصویر نو سیو مې کړو نیم ورکا اور یس ډن تاسو سره الریډي د تصویر سیو هم شي په پیراګراف دلته کې په ایم ایس ورډ کور پیجز کې ٹھیک شو جی سو آئی ہوپ سو چې په دې برخه کلیر یې اور دې نه بعد زه راځم سره سکون اوس موږ راځو جی ټیبلز ته اوکې سو ټیبلز ډېر سمپل دی ټیبلز کې موږ سره سمپل میتھډ یو دکه دی چې موږ یو ټیبل ډرا کوو ټیک شوله ٹھیک شوله دا ټول نه آسان میتھډ یو موږ سره دکه دی دا موږ بس 9 اور 10 by 8 tables موږ ته راکوي ټیک شوله لیټس سی دې ته کالم ویلی شي ټیک شوله بره چې کوم زه پریس کې ته سلیکشن اخیستلی شي ډایرکټ دا موږ سره څه شي کالم شي اور دې ته موږ څه وایو رو ټیک شو که نه دا موږ سره څه دي رو دا ډفرنټ روز دي اوکې سو ټیبل تاسو اسانۍ سره ډرا کولی شئ د دې طریقې سره چې لیټس سی فار ایگزامپل تاسو د دې سلیکشن اخیستی دی اور تاسو سایز لږ سیوا کړی دی دې نه علاوه تاسو دې سره د سلیکشن هم کولی شئ کنټرول چې پریس کوئ کنټرول سوري ایگزٹ اور زه کنټرول پریس کوم ټیک شوله کنټرول چې کله ونیسئ تاسو د دې نه کاپي هم اخیستلی شئ سمپلی کنټرول پریس کوئ او راشي دا نښه ونیسئ اور دین یو هیو ټو ایزیلی تاسو کاپي اخیستلی شئ ټیک شو که نه دې نه علاوه موږ سره د ټیبلز اول انسرټ ټیبل دی آپشن دی انسرټ ټیبل کې څه کولی شو تاسو وګورئ دې کې موږ سره درې آپشن دي ټیبل سایز دی آؤٹ آف فټ بیهیویر دی اور ریممبر ډایمنشنز فار نیو ټیبل درې قسمه خبرې دي پهله نمبر خبره موږ سره دا ده چې نمبر اف کالم اور نمبر اف روز موږ په خپله مرضۍ سره ورکولی شو لیټس سی زه ورکوم نمبر اف کالمز اونلی 2 زه صرف 2 کالمې ورکوم اور رو ماته پکار دی اونلی 5 ټیک شوله نو ټیبل سایز د دې ځای نه موږ څه کولی شو د خپلې مرضۍ اور عموما موږ دغه میتھډ ډېر یوز کوو ټیک شوه که نه په دې ټیبل کریټ کولو کې موږ سره انسرټ ټیبل والا میتھډ ډېر یوز کیږي لیټس سی اول دا موږ سټډي کوو د نه بعد مخکې راځو 2 کالمز اور 5 روز پکار دی 2 کالمه دي تاسو ته ما ویلي چې دا موږ سره کالم دي اور دا موږ سره روز دي ټیک شوه که نه نو 2 کالمه موږ سره ګیون شو اور 15 روز موږ سره ګیون شو ټیک شوله زه واپس ختموم دا بیا مخکې ځو اوکې سو انسرټ ټیبل کې تاسو وکتو چې دې طریقې سره موږ د خپلې مرضۍ مطابق څه کولی شو روز اور کالم سلیکټ کولی شو څومره زموږ خوښ دي اوکې فکس کالم وډت تاسو څنګه طریقې سره فکس کول غواړئ د دې ټیک شوله آیا آټو لګول غواړئ یا تاسو د خپلې مرضۍ مطابق د هغې انچز کې یا په څه کې خپل سپیس ورکوم لیټس سی زه 1 انچ کالم وډت ورکوم او یو ځل بیا ځل درالم 2 کالمې اور 2 روګانې مې پکار دي خو چې په مینس کې ویډ څومره 1 انچ وي اوکې سو 1 انچ تاسو کتلی شئ د دې ځای نه واخله تر دې ځای پورې فاصله څومره ده 1 انچ ده اوکې 1 انچ دې ځای نه دې ځای پورې او 1 انچ دې ځای نه دې ځای پورې دې میتھډ سره موږ څه کولی شو د خپلې مرضۍ مطابق څه کولی شو ویډ ورکولی شو یا موږ ورته سایز ورکولی شو لیټس سی زه دا لږ سیوا کوم چې صحیح تاسو ته معلومه شي لیټس سی زه 3 ورکوم تاسو اوس ګورئ موږ سره اونلی 2 زه دا دواړه کالم او دواړه 2 اخیستله تاسو ګورئ که نه 3 انچز ته ورسېږو زموږ سایز نو دې مطابق تاسو سایز اخیستلی شئ اور تاسو ډفرنټ طریقې سره داسې کولی شئ دې نه بعد موږ سره دی جی ډرا ټیبل دی ډرا ټیبل څه کوي ډرا ټیبل سوري دلته کې موږ سره آټو فټ بیهیویر دی آټو فټ بیهیویر کې کالم ویډ تاسو وکتو آټو فټ ټو کانټینټس خو کانټینټ سره موږ څنګه فټ کولی شو کانټینټس مین چې موږ څومره لیکئ کو د هغې مطابق د هغه سایز په خپله چینج کېږي لیټس سی زه 2 رو 2 کالمز اخلم اور آټو فټ ټو کانټینټس لګوم ګورئ څنګه چې زه لیک کوم نو خپله سپیس څه کېږي چینجز پکې راځي لایک فار ایگزامپل ایډرس تاسو خیال کړی دی اور زه فار ایگزامپل اوس نیم لیکم محمد عارف خان خیال مې دی افریدي you can see
auto fit contents ته چې څومره contents لیکي د هغې مطابق خپل سایز جوړوي ټیک شو که نه دلته فور ایگزامپل زه صرف پېښور لیکم PESHAWAR سو پېښور تاسو خیال دی زه مزید چې سپیس ورکوم یا فور ایگزامپل ډاټ لګوم نو څه کوي auto fit کېږي څومره contents لیکم دومره د هغې سایز سیوا کېږي کلیئر شو جی سو سیمپل دی اور دې نه بعد کې موږ سره auto fit to window دی سو auto fit to window څه طریقه کوي window موږ سره دکه ده ټیک شو دې ځای نه والا تر دې ځای پورې دا موږ سره window سوري دې ځای نه والا تر دې ځای پورې دا موږ سره څه window ده د دې مطابق چې کله فټ کې دوه کالمې دوه رو تاسو ګورئ auto fit to window ده نو تاسو ولیدو چې زموږ سره window څه وه د هغې سلیکشن دلته کې زه اوس بیا یو ځل اخلم سوري دلته کې اوس به تاسو ته ښکاره شي دې ځای نه والا تر دې ځای پورې موږ سره فټ window ده اوکې سو کله چې تاسو انسر ټیبل جوړوئ auto fit window ده زه غواړم 3 کالم 3 رو auto fit window yes نو خیال مې دې ځای نه والا تر دې ځای پورې auto fit window جوړ شو که اوس زه سلیکل کوم نو کانټینټس به څه کېږي مخکې به دا نور دوه تنګایي زموږ سیسټم به څه شي پخپخې کېږي دلته کې ټیک شو که نه خیال مې دی سو لیټ سی نو ستاسو سیسټم صحیح نه شي auto fit کانټینټس کې موږ سره فټ کېږي خپله مخکې ځي بټ دې کې نه ځي اوکې سو دا موږ سره و جي auto fit window اوکې بار بار موږ لاست آپشن چې کوم دی ریممبر ډایمنشنز فور د نیو ټیبلز موږ بار بار ګوره چې کله ټیبل کې رو کالم خو بار بار د خپلې طبع مطابق بیا ورکو لیکن که فور ایگزامپل موږ ته بار بار د 3 کالمز اور 3 ضرورت وي 3 روز نو صرف ریممبر ډایمنشنز وه کله هم چې ته بیا نیو ټیبل کریټ کې ستا به لړې 3 روز وي او 3 بلې کالمز وي ټیک شو که نه همیشه چې کله هم ټیبل کریټ کې اور ستا سره په ډایمنشن باندې وي auto fit window باندې دا موږ آپشن لګولی دی فکسډ ویډ ته لګولی شي یا کانټینټس لګولی شي بهرحال خو تا سره به وکړه سایز څه شي هماغه 3/3 وي کلیر شو که نه سو ریممبر کوي ستاسو ډایمنشن دلته چې کوم وي هغه سیو شي او هغې مطابق بیا بار بار تاسو سیم ټو سیم کار کولی شئ اوکې نیکسټ ورپسې ډرا ټیبل دی ډرا ټیبل سره تاسو څه کولی شئ د خپلې مرضي مطابق جس په دا پنسل باندې ټیبل ډرا کولی شي ټیک شو که نه خیال مو دی ډېر سمپلی خو عموما د دې طریقې موږ ډېر یوز نه اخلو ټیک شو که نه ډېر په دې طریقې سره موږ یوز نه کړو ځکه چې دا دومره کلین او دومره فټ نه راځي نو دې مطابق موږ کار ډېر کم اخلو تاسو ته مخکې مو ویل چې موږ څه کوو ډېره کوم استعمالوو انسر ټیبل اوکې سو دې سره تاسو ډرا ټیبل سره تاسو خپل مرضي مطابق په دې پنسل په تھرو کولی شئ چې جوړ کړئ اوکې نیکسټ موږ سره کنورټ ټو ټیکسټ ټو ټیبل ټیکسټ فور ایگزامپل موږ ټیکسټ اخیستی دی نیم دی کامبې یا ټیب سره موږ اخیستی دی ټیب بټن سره بیا ورپسې ایډرس دی بیا ما ټیب اخیستی دی ټیک شولم ورپسې ټیب بیا فون نمبر فور ایگزامپل فون اور بس دونه کافي دی لایک فور ایگزامپل علی ټیب PESHAWAR پېښور فون نمبر فور ایگزامپل دا کا دی اور دا دې نه بعد موږ سره علی دی ټیب دی بیا چلو جی جلال آباد اوکې افغانستان اینڈ یو نو آئی لو افغانستان سو فور ایگزامپل دا موږ سره ډیټا دا او ټیبس کې زه غواړم چې دا څوک ووایي چې دا څه که کنورټ ټو ټیکسټ یې که نه څوک سلیکشن یې والا اور راشه دلته کې کنورټ ټو ټیکسټ ټیبل کا سو تاسو ګورئ آلریډي ټیبس سلیکشن شوی دی خپله ټیک شو که کله چې دا تاسو اوکې کوئ اور پریس یې کوئ نو تاسو کتلی شئ چې ستاسو سوري موږ سره ډبل ټیپ دلته کې لګېدلی و د دې وجې نه موږ سره فون مخکې تللی دی اور دلته کې څه نه وشو سو ډبل ټیپ لګېدلی و د هغې وجې نه موږ سره دا سپیس خالي دی نو دلته کې تاسو بیا ایزلی لیکلی شئ فون ټیک شوله اور دې څنګه کولی شو هغې مطابق یې کولی شئ اور تاسو غواړئ چې دا ډیلیټ کړم څه شو نو څه وکړه بیک سپیس و اور دا به تاسو سره ډیلیټ شي ستاسو ډیټا څه شوه راله جي ټیبل ته سو آی هوپ سو چې تاسو به په دې پوه شوي یئ ټیک شوله دې نه بعد موږ سره ایکسل سپریډ شیټ دی ټیک شوله ایکسل سپریډ شیټ څه شی دی اور ایکسل سپریډ شیټ دلته کې موږ ولې وایو ټیک شو که نه سو ایکسل سپریډ شیټ چې کوم دی دا موږ سره پارټ آف ایکسل پروګرام دی اور دلته کې موږ د ایکسل پروګرام دلته کې څه کار ته اخیستی شو لیټس سی څنګه ګورئ اوکې ګورئ تاسو
एक्सेल स्प्रेडशीट मूंग सरा सकार कई एक्सेल स्प्रेडशीट मूंग सरा यो पार्ट ऑफ एक्सेल प्रोग्राम दे दे के मूंग ते एक्सेल एक्सेस राके दलता की ठीक छोला लेट्स सी मा सरा नेम दे और मूंग सरा फॉर एग्जांपल सैलरी दा ठीक छोला जी सैलरी और लेट्स सी दा एड्रेस दे ठीक छोला ना नसे कौन जरूरत लिखूं फॉर एग्जांपल खान दा सैलरी मूंग सरा 200 सॉरी दोनों का मसली होता ना लगूं 5000 वर्ता लगूं और फॉर एग्जांपल द पिशावर दे और पिशावर में स्पेलिंग गलत है लेकिन बहरहाल मैटर ना कही ओके सो दिन बाद मुझ सरा आसिफ थे और द आसिफ सैलरी मुझ सरा 3000 दा ठीक छोला और दागद इस्लामाबाद दाई ISL दे ठीक छोला सॉरी और नेक्स्ट मुझ सरा बल चिकुम मलगरे दे हगा कामरान दे या अली दे सो अली चिकुम दे दागा 200 सैलरी दा लेट्स से फॉर एग्जांपल और मुझ सरा लाहौर दे ओके सो सिंपल तरीके से उस मुझ सरा गोरे दे सिलेक्शन वाला और दिस मुझ सिंपली एडिशन कवले शू दलता की कता सो गोरे आंसर तरह से और मुझ सरा दलता की ऑप्शन गया वंदे सॉरी द सिग्मा वाला ठीक छोला होम टैब बंदे and automatically it up your total will appear after the selected cells so gore kala chi ma selection of no da di automatically mute selection ko da musara total de for example da ge salary mutabik ठीक शो ना नो मतलब दा چې دلته کې تاسو سمپلی एडिशन کولای شئ لیټس سی تاسو ډایرکټ دلته کې کار کې ګوتی مطلب چینجز وغیرہ کولای شئ لیټس سی 200 دا نو سیلری تاسو الریډي کتل شئ دلته لیټس سی 200 دا نو एक्सेल تاسو ایزیلی دې نه एक्सेस کولای شئ او دا شان تاسو خپل کار پکې دلته کې کولای شئ اور دینه بعد تاسو چې پریس کی دا تاسو بیا څه کولای شئ عام ورته تاسو سره راتلی شي اوکے سو हिसाब किताब कवल भी अग्रानी करना वर्ड के नदी वजना दल्दा की सैम्पली डायरेक्ट स्प्रेडशीट मुंता अवेलेबल है ओके लास्ट ऑप्शन मुंग सरा दे जी क्विक टेबल्स सो क्विक टेबल्स की तस्तो कारी ऑलरेडी मुंग सरा टेबल्स दी गिवन दी देखि जस्ट तसो सिंपल एडिटिंग कवल शिदा तसो ता प्रीडिफाइंड दी दा जोड़वल मुंग तला ग्रांड कारवी दी वजना मुंग ता तैयार टेम्पलेट प्रति दल्दा की और मुंग पे कैसे कोलो जस्ट सिंपल एडिशन पे की कॉलिशी नो सो लाइक फॉर एग्जांपल दा सी टेबल गिवन दे देखि मुंग सरा गोरा बुक्स दी मैगजीन्स दी नोटबुक्स दी वगैरह तैयार टेबल दे दागे चकुम ज़रूरत थी नो ऑलरेडी गिवन दी सी जबल टेबल हम अलमा और फॉर एग्जांपल ता सो कोई जमा ता यो कैलेंडर जोड़ का सो सिंपली कैलेंडर जोड़ शो दिसंबर दे या फॉर एग्जांपल अक्टूबर दे सरा नो ता सिंपली चेंजेस कवल शो दा प्रीडिफाइंड दी क्लियर शो जी सो आई होप चे ता सुबह पर आंसर टेक की टेबल और कवर पेज ब्लैंक पेज एंड पेज ब्रेक वाली क्लियर शी नेक्स्ट जमुंगा इलस्ट्रेशंस दी और इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास के बाद क्लियर को एंड आई होप चिता सुबह खा एंजॉय करी क्लास जगह ची क्लास जम गडेर तेज जालम जो कोशिश कोम चिसो को वेट उनी गिडर और बोर्ड नेक्स्ट क्लास के ओके सो उम्मीद है चिता सुबह खा करी और जमुंगा वीडियोस बखो खावे क्लास में एंजॉय कवे और ता सुबह खा कोली पोएगे हम पे MS वर्ड बने सो थैंक यू सो मच हैव अ गुड टाइम एंड सी यू नेक्स्ट टाइम